خیال لري او مونږ مسلمانانو ته خیال لري مونږ حسدونو خوړو مونږ بغزونو تبا کړو مونږ ناسوده خراب کړو او جنت ته به د هر چا نه مخکې ځو جنت به خوشې پروت وي او زه او ته به ورته ځو د مخکې نه به ورته ځو که خیري هر سړی په دې تمه دی بغز نه پرېږدي حسد نه بس کوي تربګني دشمني ناسودي لالچ دروغ دوکې دو نمبره نه په روژه کې پرېږدي او نه په کوژه کې پرېږدي دا وی روژه را روانه ده وای که روژه را روانه ده نو د دې غاړه چې ورته ور روان دی نو هم دا مسلمان دی کوم چې په کوژه کې دو نمبره کوي هغه په روژه کې هم دو نمبره کوي کم خلک چې په کوژه کې رشوت ایلي هغې ده به روژه کې هم تا ته وایي وی ته جوړ زما دې ګیرې ته ګورې او زما دې خېټې ته نه ګورې زما دې جیب ته نه ګورې یوازې زما دا ګیره وینې شابه جیب ته لاس کوه هغې په روژه کې هم د دې غلا غولتی نه چې کوم خلک په رشوتونو باندې عدد دی په شا کېږي نه د الله پیغمبر فرمایلی چې کونو عباد الله اخوانا و د الله بنیانو دغه کارونه مه کوئ دغه و کارونه او و د الله بندګانو مسلمانانو د یو بل رونه شی رونه رونه شی داسې لکه څنګه چې رور د رور خو هغه رور ولی چې هغه قرآني رور ولی ده هغه رور ولی چې هغه اسلامي رور ولی ده هغه رور ولی چې هغه د صحابه رور ولی وه هغه رور ولی چې کومه رور ولی نبی علیه السلام جوړه کړې وه اوس خو روره د رور دشمن دی روره په رور باندې ناسوده دی یو روره د بل رور سره بغز واله دی یو روره د بل رور په وړو باندې ناسوده دی چې د ده ولي هلکان دي او زما نشته د ده ولي هلکان اخلاقیان دي او زما دا ولي چرسیان دي نو چې ستا دا چرسیان دي نو د دې د اصلاح کوشش وکړه نه د هغې د اصلاح کوشش به نه کوي هغه بل رور به یې بدې شي چې د ده دا ولي نیکان دي د ده دا ولي قابلان دي د ده دا ولي دینداران دي اوسنی رور ولی خو دغه شانتې دي چې د ده دا ولي مطلب داری چې مونځ ګزاره دي او قرآن خوانه دي نو د دې د وجې نه نه دي خوښو د دې د وجې نه هغه رور نه دی خوښو د دې وجې نه هغه رشته داري ټوله نه ده خوښه نو د خپل ځان فکر وکړه کنه خیر دی د خپل ځان اصلاح وکړه کنه او د ځان د پاره د الله نه وغواړه چې یا الله پاکه څنګه د دغې رور دا بچي دي یا الله پاکه زما دا بچي زما دا کور والا دام قابلان کې دام دیندارا کې یا الله پاکا دی کم نور برکت واچه زما د رور دی بچو کې او یا الله زما د کور کم برکتونه راواچه د چته بل خیر غواړي ته بل برکت غواړي نو ستا کور چې دی پاغه کې به پخپل برکتونه راځي ستا کور ته به پخپل خیرونه راځي